دا چیرته نه راستوري اسپین نه نه دوبای نه دوبای نه راغلی دا خو اصلي ده کنه هر اخیری بای را سره وکچ وای د نه رو را اخیری 10000 روپیه نه 10000 نه 8000 روپیه ده 8000 ډیر بس د سرو غړای ده کنه زرګر ته زرګر ته خاو زرګر ته السلام علیکم زرګر دا غړی ور چې اصلي د کډیسی د دبي نه مار تارول راډو غړی نه سره غړی راډو غړی دا اوس ما 5000 روپۍ ته واغستا غړی خو دې اصلي دا بس ته وی اصلي دا کنه بس اصلي دا یو 1000 روپۍ په پکره زواله یار ته دا ته دا پیسې مرکز بس دا پیسې زته واله تاسو دونه نه کوي بس درنه لاړه ما او خو همیشو ډیره مزیدار بس دا وردا السلام علیکم زرګر صاحب دا غړی می اغستې دا اته زره می اغستې دا او هغه زرګر به وې دا خو اوریجنل غړی دا 1000 روپۍ نه غته ور کړی دی 10000 روپۍ مې خرڅ کړی دی په واو زه زما سم میته ځکم بیا راځم ښه ښه زر شاب زر راځه غړی وګوره چې اصلي دا کدي سي دا پاتې اغستې واو تا خو دې سي کړی دا خو ته پدې تاسو به په 200 روپۍ کې دا خو دته په 200 وا دا خو دیسی دا دوکې سر کړی دا څه وي صبر هغه کاس ګور نه کاس کړی په پاو کې باندې ما وای اکاټو هله هله تا ګور دا څه وي وا دا څه شو